امر ثوک هلته مخاطب کړي مالک الله تاسو از امر ثوک دا نور زینو کې وګوره خدلته نه دی راوړې دا خو بار بار موږ واقعات قرآنی تفسیر القرآن بالقرآن کې موې چې دی وجنه ټول په یو ځای نه وړي چې څوک نو چې دا د قصو کتاب دی نو دا د قرآن کریم چې هغه اول تفسیر کیو تفسیر القرآن بالقرآن دا هغه طریقه ده چې دا شک دی هلته وروسته وګوره دا اعتراض کوي اعتراض نه دی کو چا کړی دی قرآن نه دی کتلی دا اعتراض کوي نو ده ته مو حکم شوی دی پرون مې ته بازی وی کنه دا تیز نه اوس انخطر اشکال دفع کوي نوې جی دا ابلیس شو کنه دام د ملائکونو نو چې د ملائکونو چې د هغه د جنس نه زکات یې ستاسو نه وکړه لخه نه لکه تاسو چې د بل لار نو معلومه چې دا لار دی اختیار کړل لخه دا ډیرې خیزې بیا دې له جوړې کړې زکه د ماتوې دې په کې ویلو چې وې دا د ملائکو استاد و مالک قرآن چې رسته وي سورہ کعب کی کان من الجن ففسق عن امر ربی دا خود پیریان نو وینا دا پیریان جن چې دا ملکو کی یو قسم ده مولا بزو کړي کی خان هغه وی مولا باشد کې چوپ نه باشد کړه چې یو خبر یو کړه بیا پاغه ولاړی بس یو دروغ رښتیا کولو د پاره شل دروغ بیا نور وي نو بیا ولدا کیسه جوړې کړې دي نو کتاب کې ورسه شه ده او تو ګوره چې دا کتاب کې چې سوی دا د قرآن او سنت سره او د واقع سره برابر هم دی او کنه دی نو دا د استثناء جوړولو لپاره دا دومره غم جوړ کړی دی خالق استثناء منقطع که خبره بخلاص شي کنه یا دا چې جنسیت مطلق اشتراک هم کافی کیږي یو صفت کې سره مشترک وي دا کافی کیږي نو صفت داش چې مامورین خودی کنه مامور صاحب چې وتا وای کنه و اذ قلنا للملائکه ولی ابلیس لکال تو اذ امرتو نو مامورین شو د استثناء د پر دام کافی شه دا اشتراک راغی کنه د مامورین او د جنس نشو دام مامور صاحب دی ملائکه مامور دی یو مجلس کې ناس دی ټول ته حکم وشو نو دا بعضو خلکو په ځان باندې بس دلته اسمان را کوس کړی څو ډېر لوی لوی تفسیرونه کړي دي ښه او دغه کیسه واقعات ولا ذکر کړي دي ښه دا زور کوي چې دا د ملائکو د جنس نه دی هلته وروسته هم دغه چې کانه مل جن کې ماته وي هلته ماوردي وغیره بیا را نقل کړي دي چې دغه خلکو کې عقل نشته دی چې دا خو اتفاقي خبره ده چې ملائکو کې توالد تناسل نشته دی او جناتو کې خو توالد تناسل دی قرآن خپل وي ضروریته نو ته دومره نه پوهېږي ښه انه یراکم هوا و ذریته نو د دې ذریت ته او ملائکو کې خدا شی نشته دی نو هسې وایي چې دا د جنس د ملائکو نه دی نو دغه ماموریت او صفت هم له کافي دی یا استثناء منقطع که ابلیس دا مې ته مخکې وې د اسم صفتي دی ولې چې الله روز غلو نا امید شد الله در رحمت بل اس نه محفوظ دی ایاس د الله در رحمت نه نو دی وجنه او ته ابلیس نو ورکو دا اسم صفتی دی او کله اسم صفتی عالم ګرځي نو خپل نو سوګ نه پیجنی دلته بعضی مفسرین ویلی چې عزازین دی صلی الله عالم دی دغه دی کو نه دی قران او حدیث کې دا نشته دی ټول اسرائیلیات دی نو چونکه قران او سنت سره مخالف نه دي نو کو وی وی سه باک نشته لري پکې خاطر د
دا اسم صفتی ده په اتفاق د ټولو مفسرین اوجه هم دغه ده چې بس نا امید شه د الله د رحمت نه نو ارغه سړی چې د الله د رحمت نه نا امید کیږي دا ګوري د ابلیس سره ځان په دې صفت کې شریکی خ د الله د رحمت نه به نه امید کیږي سوره یوسف کې بوی دا کفر ده ابلیس و نکړه اوس دلته شریع احکامات ګوره ماتوی دا دریم وقفه ده دی یو آیت کې چې امر کله د وجوب د پاری کله استحباب د پاری کله اباحت د پاری لکه روس ته موږ ته وي اذا حللتم فاصطادوا چې کله حرام نه وته نو ښکارونه کوي دا معنی خو نه چې شابه ټوپک نه او ښکار کوه دا معنی خو چا نه ده کړې ککړې ده دا یې چا نه دي ویلي هلته امر اباحت د پاره دی چې کو ښکار کوي نو خیر دې څه ګناه نشته دی جایز دې ستا د پاره یا اذا قضیت الصلاه فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله نو دا نه ده چې څنګه امام سلام وچار باس سمدستي بوزه ځکه قران کې ویل چې شابه ځمکه کې خورېږي نہ کو جماعت کے کہنے سنت کے ذکر و اذکار کے تلاوت نہ کے واچو ڈڑا واچو لازم نہیں چھ خامہ خامہ جماعت نہ مزیا دے تا امر لل اباحہ وے نو دلت دا احتمالات دی نو کو ابلیس نہ کر نہ وے کڑی ذکر استحباب یا اباحت تو قرات لل ان کے نو سے گناہ ہو نہ دکنا نو الله وا فرمای نه وکان مل کافرین کافر شو نو پته ولګی چې امر څه د پاره وجوب د پاره و امر وجوب نه چې انکار کړي دا خو کفر دی دا فتوی طریقه هم د تقیق قران نه د فتوی طریقې زده کړه امر وجوب نه انکار کړي قصدن عمدن خزا امر وجوبی دی خدا سڑے چې چاته دا امر متوجہ دے دا معذور دے معذور دو قسم دا یو عذر خو قرآن بار بار بیانی اذن سره به دا غینه تعبیر کیږي روز تو گوره بیا مانا پتہ ہوتا نشتر ہے حکم خدا اللہ دے جانب نے شوے دے لکه را روان ده رمضان رمضان میاشتا میاش مونږ د تو کتل سبار و جدا خو یو سړی بل ځای کې اوسېږي هغه ته پته نشي چې میاش چا کتل او کنه ده کتل نو سره ټلیفون شته نه بل څه سبب شته اروجه نه نیسی نو هغه ته خدا سوک نه وي چې کافر شي ول روجه نه نیسی ښه یا دا اختلافات ګوره سوک وي ته بار شته سوک وي نشته یې دا بګی بل غم جوړ شوی دی نو دا اختلافات هم قائم مقام د عذر دی نو سړی معذور دی پته وته نشته دی نو دا کافر نه دی کافر څنګه چې ګناهګار هم نه دی کېدی شي پته وته نه وه لوی مجلس و اواز یې نه یې اورېدلی یا دې کوڼو چې ته سوچ کې مشغول و الله فرمای نه ابا انکار وکړه وای اورېدل چې نه کومه اورېدل نه بعد انکار وکړه انکار کو دا اورېدل نه بعد کیږي کنه نه کومه نو چې نه کی کې دي چې ته په ګوډو موډو دړو ملا کې دړ دو چې سړی په ملا کې دړ یا خو سیده نشي لکولې کنه نو الله وینم ملیم خروغه وا ګوډیم خروغه واستکبره انکار وکړو تکبرن نو دے دے تا شریع احکاماتو خود الخ دا پاکی دن راگ لگ چو مامور بیهی تا اتیان دا پا کم وقت کے لازم دے دا پا دا سی وقت کے چو خبر یہ او قادر یہ او بیا نکے نو بیا پا مجرمی دا گور شریع احکامات خدا تا زکم دا دے ماباد دا پر اصل کی مقدمہ دا خوا ماباد کی دا اشکال دن داولا مقدمہ گورے خوا چې مامور بیهی ته اتیان
یا منهی عنه دواړو حکمونو حالته ابتدا کی تقوا کې موږ ذکر کړل خو نو په دې اعتبار د دواړو حکم یو دی چې یو شي نه ته منع شوی او تا ته پته نشته دی یو شي تا ته حکم شوی او تا ته پته نشته دی نو چې ادا نه شو په هر جانب کې نو ته ګناهګار نه یې یا تا ته پته شته خو په هغې قادر نه یې نو بیا هم ګناهګار نه یې نو دې نه بعد وي چې دا هیڅ قسم معذور نه دی هیڅ قسم عذر د سره نشته دی نو ځکه وکانه من الکافرین دا خو د یو آیت کې ماته وي دا دومره حکام دی دا له مخلص دی اختصار نه کار واغسته دا مفسرین چې وګوري انتظاونه ستړي کړي دي چې دا دې کې څومره حکام دی خو دا چل خوشو مجلس برخاست شو چې مجلس برخاست شو درې واړو څه کول اوس نو ملایکی خو په خپل کار وی او خپل کار لړی ابلیس هغه چې کوم کار کاو هغه نه معزول شو مردود کړی شو آدم علیہ السلام ته لا کار نه دی والا دا تفصیل ګوره اوس نو په دې وجه اوس ملائکو خو ذکر نه کی ځکه خو ناشنا مخلوق ته فلا یعصون الله ما امر و یفعلون ما یؤمر دا غی خو لنډه خبره کړې ده چې یو په خپل کار لګیا دی خو خبره پاتې ده دې دواړو شو اوس چې دې سر بو سکی نا چې کوم الله د کوم کار د پاره پیدا کړو هغه کله اوس وقفه شته ری ماتوی ګوره دا اوس دا حکومتي نظام ګوره کنه چې امتحان یې ورکو امتحان کې پاس شو افسر مقرر شو نو بیا ورته وی جی طالب انسټیټیوټ ګورو هغه کله وخت شته دی لہذا ته فلان کیزه کې بنگله منگله فلور کې دلته مروسیگا خرچه سرکاري ملاوي ډیوټی نشته ری دې دې نه اغستې دي ښه بس الله پاک وي زمکه ته لیکلو کې لږ وخت دی ښه نظام برابري کې هغه نه بعد بزي خلیفہ خدا ځنه چې بس ورزه کنه هر څه بوته برابري او یې کې لږ وخت دی لہذا ته لږ دایو سورې جنت کې تیرې کا نو دای جنت ته ورولېږه او هغه ته ویزا او ته خوروک شه خو روز غلاو دا د دواړو حالت د توس پدی طریقه بیانې خو دا مخکې مو مکلف ته هر قدم دا ډیر په احتیاط دا هر قدم ستا د تکلیف دی نو چې دلته راوسته جنت ته وتی ګوره بیا امتحان دی چې ته پیل نشي پدې کې خو مقدمه دې آیت کې ذکر کړل دا به ذهن نشین کې مشکال په کیسه کوي چې دا قلق دغه مقدمه ته نه ګوري نو وسو ګوري چې سکیږي وقلنا یا ادم اسكن انت وزوجك الجنه دا اوس امر تکوینی شخه دی خو شریعت سره کار نشته لري کنه دا تکوینی نظام سره متعلق دی ویل مونږ ادم علیه السلام ته چې ادم او ستا بی بی ستا پا جنت کی خواه ده اولو بیا پیدا کل لخواه ده پا کس کم زین راق لخواه روز سور نسا کی بوا یو انشاءاللہ خواه دعا قوال پا کی مشہور دی خواب آل تراشی خواه خو بہرحال بی بی ولو پیدا کل لخواه کم کار چې ته اخلی او بغیر دینه نه کی کنه نو دا وته زه دواړه جنت ته الجنه الف لام احدی کې هم دا ماحود جنت ته بعضو دته دغه اختلاف کړی دی چې دا پزمکه کې یو جنت وو څوک پکې دا وي دا پزمکه کې وو بره بیا خو څوک څه لګی ته اوس ضرورت دی الله او د الله رسول یو خبره نه ده کړې څه ضرورت چې خامخې چیرې ښه هو جنت مونږ دا دعوی سره ځکه وایو چې دغه جنت ته جروس ته وګوره قران څه وایي
دا کم صفات چې د دې جنت ذکر کی دا هم دغه جنت ته بل نه دی بل جنت کې دا صفات نشته لري نو دی وجنا مونږ په دې ټینګ ولاړو چې دا هم دغه جنت دی چاہے امام ابو حنیفہ تا چاہے بلتا بلتا سا اقوال منسوب کری دی چھنا دا دا جنت نو دا پا دنیا کیو باغو دنیا دا باغو نو دا صفات کم زیدی خوا چھا آغا وقتی لا باغبانانو مشتا رے خوا اس باغبانانو مشتے و دمرا قسما قسم سہولیاتو مشتے دا سی باغو نو اس مشتا رے خوا دا آغا وقتی کم زیدن را گے خوا نو دام دا جنت تے خوا بس وی زید دیتا ور چے خوا آغې سره نږدې هم دی او دام پکې راغلله دا د اهل سنت والجماعت عقیده هم ده چې جنت پیدا شوی دی جهنم پیدا شوی دی احادیثو کې د هغې ذکر دی بعضې مبتدعین وي نه دی پیدا یو حدیث نه ورته وهم راغلی چې انما هی قیعان هلکه د هغې خپله معنی ده هلته حدیث خو محدث نه وایي نو بیاسې ګوري دا په کتلو خو نه کېږي نوینه دا پیدا نه یسو کوي پیدا دی سو ډا کی دی خا تو پاکستان لکرل کې نه نه پیدا دی دا عرص پکی دی چې کوم قران ذکر کړی دی صرف دو ورتلو خبره پکی پاتې دا نور عرص تیار دی دا یو حدیث مانی او شل نه مانی نو هم دغه جنت ته وسره دا حکم ملو شو وکلا منها رغدا حيث شئتما دیتم امر للاباحه وای تاسو نه چې شامه خامه خبه اوس خوريخه نه چې کله طبيعت کیږي خوراخ خوراک کمه دواړه د دینا رغدا معنی واسعا ایس پابندی نشته لري لکه جنت ته کنه دا موی چې روس ته خو سور عرب کې وای چې کلو وشربو ولا تسرفو خا وای دا خو دنیا کې دا حکم دی جنت کې دا حکم نشته لري خا زکات د جنت سيزونه هغه بد هضم کیږي نه خا دا دنیا دا چې ډیرو خور نه دا بد هضم کیږي بد هضمي به پیدا شي خیرته به خراب شي بیا بس کې نو زکات یو راغدان چې څومره خوړې شي خورا خا او حيث شئتو ما پابندی نشته چې دلته بخوري ولته بنو خوري او ساتھ دواړو قسم سره ورکو چې کوم مکان ستادل ته خوخي بس هلته دیرکیږه او خوراک کوه او چې څو خورې او څومره خورې کوه هیڅ پابندی نشته لري او خدا دې چې ولا تقرب هذه الشجره دا یو چې دا کنه دې ته بل نږدې کېږي دواړه منع کړل چې دواړه بدی یوې ونې ته نږدې کېږي ونه کې اختلاف ته چې دا اوس کومه ونه ده نو موږ خو امتحان یې پکې ذکر کو او دا نه دی ویلي چې دا کومه ونه ده نو قرآن کې شته دا واقعه ماته دا وزایه ذکر د خدا پکې نشته چې دا کومه ونه ده احادیثو کې ډیرو کې د دې تفسیر کړي خو حالت دا نه دی ویلي چې دا کومه ونه ده وروسته خلکو کیسو کې ویلي چا ویل دا انځر دی څوک وی کجوره ده څوک وی غنم دی څوک سوي څوک سوي دا تیر وخت کې پکې یو بل آشنا تفسیر وکړه صحیح له قندا ورشي کړه قسمه قسم مفسرین دي ښه ما په سروړ داس ډېرې پاڼې لیکلې وایي چې دې جواب وکړه نو ما دې جواب قرآن کې موجود دی کنه یوازې په دې یو جمله کې موجود دی چې ولا تقرب هذه الشجره وایي چې دلته معنا دا وکړه چې آدم علیه السلام ته وایي دی خپلې ونې ته مننه نږدې کېږي چې هوا عبیده نو هغې ولې پیدا کولی سلام څه خبیث دی شجرې نه مراد دا ده هلکه دا چې ته په لغت عربي کې شته اصطلاح کې شته قرآن چې ته دا معنی کړې چې ښځې ته یې ونه ویلې ده نو ډېر تعبیرات ترستو کوي خو دی چې ته نه دي ویلي چې ښځه ونه ده عذاب بالفرض شو نو خپل پیدا کړی دی د پاره ده دا څه تفسیرونه په کې شته او تا تقرب ویلی لا تقرب خو نه دی ویلی کنه ستا تفسیر به علي صحیح
چې لا تقرب ویلې چې لا تقرب هذه الشجره بس یو بار سړی کینی په دې من سب باندې امام ترمذی روستو اعلانو کې ګیله کړې ده چې کل من قعد وجلس بس جلس الیه هر څوک چې په دې منصب کینی طالبان دنیای هر چاله پیدا کیږي ناستی و تسامعین دام پکې مفسر راغی نا شجره بس ونه ده معلومه نه ده چې کومه ونه ده حکمت معلوم دی امتحان راغی او مخکې مونږ وې دا نهی ده او نهی دا اوس تشریعي ده امتحان دی کنه امتحان خو تشریعي نو دا به اوس کومه نهی تنزیحي ده کنا لکه مونږ وې حدیث کې راځي رحمتا و شفقتا دا کو تحریمی دا نو ورپسې وې فتکونا من الظالمین کنه دا ګوره تحریمی دا خان هلته مونږ هلته تصریح رااله وکانه من الکافرین دلتم تصریح راغله لچ فتکونا من الظالمین شی به د ظالمانو کو دی ته نږدې شوې او پته ولې چې نه تحریمی دا ظالم ظلم دا قرآنی اصطلاح کې وګوره احادیثو کې وګوره او لغت کې دا دلته ده دا منطقیان ورته کلی مشکک وایي چې دا د معمولی خلاف اولانه واخلي که نه تر کفر شرک منافقت اعتقادی دې ټولو باندې حمل کیږي مقام مناسبت سره به ګوري چې دلته کوم معنا مراد ده خو دلته کوم معنا چې مونږ واغستله چې نه ظلم هغه ظلم په معنا د ګناه کبیره مراد دی بعضو دغه خلاف اولا اغستلې چا سا اغستې چا هغه سا اغستې خو مونږ هغې ته ضرورت ځکه نشته دی چې مخکې مقدمه کېښودله هغه مقدمه یاده ساته بس دلته خبره اسانه ده حکم ملو شو او د حکم درجه هم وښودله چې ګورې درجه دا ده یاد ساتی لاړ جنت ته لاړل ژوند تیری هر څومره ورځې چې دي بعضې پکې دا تپوسونه څو ورځې تېر کړه مونږ ته څه پته راغله بار بار همدا وایو په ممبرونو باندې چې هلکه هغه سوال کوي چې کوم د قرآن و سنت شریعت سره متعلق وي قرآن و سنت کې تپوس یو کښه یو شی قرآن و سنت کې نشته خلکو ځان له جوړ کړی سره زموږ څه کار دی داسې وخت ضایع کول دي داسې تپوسونه هم وروستو راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی ده نهى رسول الله عن قيل وقال وكثرة السؤال چې د یو شي څه فایده نشته دی نه په دنیا کې شته نه په آخرت کې شته نه په دین کې شته دی هو ولې دا تپوسونه کوي او دا دومره وکړي چې هلکه احتیاط دی ولې نه کوه خو ګناهګار خو نه وي که نه دله خلک زجر ورکوي چې هلکه احتیاط به دې کړی و که نه او چې روانې په خټو کې او بل راشي دیګدر کې او اروی خو یې ولې نو خلک هغه راګیر کړي چې هلکه ولې دا کار وکړه دته خو څه نه وایي نو الله وي دا خو هغه وښویه وخه شیطان راګیر کړي تاسو خو دې راګیر کړه دا قرآن ګوره د قرآن تعلیماتو ته وګوره په کومه طریقه دی دا موږ په کومه لار روان یو دلته لویه مسله مشکله جوړه شوله حاصل د آیت دارې چې دا کار یې وکړو ونه وخوړله دی حاصل دی وروستو سورې عراق کې فاکلا دلته د تعبیر په ذلت سره وکړو قرآن خو داسې ناشنا کتاب دی چې هر جانب یې راګیر کړی دی نو پاس چې کومه مقدمه ذکر شوله هغه ذهن نشین کې چې مونږ وایي شرعي حکم خو دا راتلل وي او خو د منع کېدلو دی خو دې کې دغه خبرې شرط دي
چې دراتلو مسله ده نو دوه خبرې دي. یو دا چې تا ته به علم وي، منع کېدلو مسله ده دا ده چې تا ته به علم وي، او راتللو کې دویمه خبره دا ذکر کړ چې ستا په طاقت وي، په منع کېدو کې دا نه دي ویلي. دا خپل اصول د دین زده کې حدیث کې وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې موږ س احکامات مشروع کړي، سننم مسنون کړي دي، نو فاتو منه ما استطعتم، فاتو منه ما استطعتم، چې کم مامورات دي نو چې څومره دې وس ده دې ته براتلل کې، او چې کم منهیات دي نو اته بیا ما استطعتم نه دی ویلي. ځکه خو نه کول دي کنه، نو په نه کولو کې خو دا خبره نشته ده، بس هغه مکوه کنه، نه کول خو آسان دي کنه، کول ګران دي. نو هلته اوسره بیا ما استطعتم نه دی ویلي، هلته صرف علم شرط دی. دا یو خبره بلکې ذهن نشین کې مامور بی کې دوه خبرې شولې، منهی عنه کې یوه شوله. دا اسلامي اصول دي چې تا ته کوم حکم شوی دی د اسلام د جانب نه، نو ستا په دې علم وي او ته په دې قادر یې لکه پاس مو وي، او چې کوم کار نه منع شوی وي نو صرف علم غواړي، بل څه شی نه غواړي. ځکه بس منع کېدل مې کوه، دلته طاقت خبره نشته، طاقت خو کولو له غواړي. دلته اوس مشکل دا دی چې دا خو نهي ده کنه، دې دپاره خو صرف علم پکار دی. او الله وی ویکو، نو چې ویکو هلته وی فتکونا من الظالمین، که دا کار موکو نو شی به تاسو ظالمان. سورة طه ته لاړ شئ، دا ضروري مقام دی ځکه هغه پکې وګورئ. طه آخر کې دا واقعه ذکر کوي، دا یو سل پنځه لسنه واقع نه مخکې دا مقدمه کې خودله، واقع وروسته یو سل شپاړس کې ذکر کوي. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى. نو آلته وایي فقلنا یا آدم ان هذا عدو لك ولزوجك، آلته دا تصریح کړله. نو دې نه مخکې مقدمه کې خودله، ځکه ما وایي دا مقدمه دا اصول یې کنه. نو مقدمه مخکې کې خودله، ولقد عهدنا الى آدم من قبل، عهدنا معنی امرنا، دې ته امر منهي وایي کنه، ځکه اوامر خو دواړه دي کنه. چې الله جانب نه یو حکم وشو، ثبوتان دی یا نحیان دی، دواړو ته اوامر وایي. نو عهدنا حکم میکړو آدم علیه السلام ته من قبلو، معنی مخکې د دې واقعاتو نه چې دا کوم دی صورت کې بیان شو. نو مسکې دماغ دی چې کوم حکم وته شیو امر منهی و، نو دا هغې خو ارتکاب وکړو کنه. نو الله وی ویک خو فنسیه کنه، مړه نسیانو علم نو، نسیان سره خو علم نه کنه. او دا کار چې کوو ولم نجد له عزما، دلته دې ذلت سره تعبیر وکړو کنه، خویدلو کې خو قص نه کنه. چې ورګه نیت مې کړی د خویدو، ورګه زه ور خویېږم، او چې بیا دې بل خوی بیا خو پکې نیت اړوي نه کنه. نو دومره وضاحت سره قرآن وی، دې د پاسه بل وضاحت خو نشي کېدلی. شیطان نه دې امام جوړ کړو، نو بس بیا ملائکې پتا څه کوي، ا دا نه خواشي. نو دا کار وکړو خو په یېره وکړو. نو مقدمه دې اول وی چې په یېره پښتو کې متل دی، په یېره خو روژه نه ماتېږي کنه، او پښتانه هم په دې پوهېږي، خو پته نه کېږي چې په دې مولوي صاحب څه تندر راغورځېدلی دی. دا د پښتنو نه هم لاندې شه په جهل کې، چې وایي چې آدم علیه السلام ډېره غټه ګناه وکړله. دا مسله دلته کې دا ډېر د اهمیت حامله ده،
نو دیو جن دا مې دلته تفصیل سره ذکر کړي، دا غي اصول مې ذکر کړي دي چې اول دا اصل وره چې انبیاء معصوم دي. خو دلته مشکل مسله کې دا ده چې دا اهل سنت ټول چې ما دلته مذهب نشته لري، مشکل دا ده. نو بعضی وی ګناه کیږي، بعضی وی نه کیږي، بعضی وی مخکې د نبوت نه کیږي، وروسته د نبوت نه نه کیږي، څوک وی صغائر تی کیږي، کبائر تی نه کیږي. دا یو لوی مشکل موږ ته جوړ دی. دې وجه نه دې مسله کې به ډېر احتیاط نه کار اخلي. ډېره مشکله مسله په دې اعتبار ده علما پکې ټول تتر بتر شوي دي. څه د نصوص قرآن یو د وجه نه، څه حدیث دغسې شته دی، څه عام دي څه خاص دي. خو بهرحال چرته یو نس داسې نشته دی چې فلانکي نبی فلانکي ګناه کړې ده او الله ورته ویلي چې ته ګناهګار شو. داسې چاته نس نشته دی، نه په قرآن کې شته نه په حدیث کې شته دی. څه عمومات شته دی، څه مستدلات د دغې خلکو شته دی. نو دا مشکل اصل کې دغه جوړ کړی دی. نو خاص کر دایی دپاره بیا زموږ معاشره کې چې دا زموږ کومه معاشره کې ژوند دی ښه نه، اکثر دلته زموږ اختلاف خو احناف سره یې کړی، بل چا سره خو نه دی. دلته چې کوم احناف اوسیږي د هغې مذهب دار چې انبیا معصوم دی. نو خو خبره دی کې ولې خلاف کوي، چې ته دې کې ته خلاف کې ودرې خو به درپسې ډرامه جوړه کیږي. دا وګورئ دا وایي ښه. نو دې وجه نه احتیاط دلته دا دی چې انبیا معصوم دي، دا عقیده ساتل پکار دي. او کنه دا عقیده نه ساتي نو غلی شه، بس کم از کم دومره کار وکړه چې غلی شه. دا خبره ډو چیړه ما خیر په دې کې دی. کو ته دا وایې چې نه انبیا ګناه کوي نو ځان ته لوی شر جوړه، هیڅ خیر په دې کې نشته دی. مشکل دا دی چې هلته ابن تیمیه رحم الله ویلي چې ګناه تي کیږي، زموږ ملګري خو دي دغسې ښه. ابن تیمیه ویل که ویلی بین ابن تیمیه څوک دی، یو مولا دی کنه، ښه یې مشته او بد یې مشته دی. دې کې خطا شو، ډېر تفردات دي، دا خطا شوی دی. چونکه اصل کې دا هغه دوه لوی مصادر دي، تتبوچ وکړي کنه، دا د تعلیم اولا، دا دغه فطرت ورپسې بدل شه. داسې دنیا پرستی خواهش پرستی په هر چا کې راغله. کنی طالب مولا کې دا زړه به صبر نه کوو الف لام میم کې مې ته وی کنه شر دا مسله ده. دلته زه ودرېږم ولې مخکې ولې نه ځم. نو چې کتاب یې وکته مسله یې دلته دا مسله خدا د کوم ځای نه رانقل کړې. نو د زړه صبر نه کوي چې دا اوس زه ګورم چې دا کوم ځای رانقل کړې. فلان کی کتاب کې راغله، فلان کی کتاب چې دی وکتو هلته ګورې خورې خطا دل کوم ځای رانقل کړی ده، هغه ته به ځان رسې. دا د طالب مولا اصل فطرتي خوی دا دی.